عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة وكم ځای کې چې د اولیاء او مجلس کېږي هلته رحمتونه نازلېږي. بلکې امام شعراني رحمه الله یو روایت نقل کړي، علامه شامی رحمه الله هم نقل کړی چې پر کومه علاقه باندې د اولیاء او مجلس کېږي د دغه مجلس د فیض او د برکت څخه الٰه العالمین یو ورځ پیدا کړي. رد المحتار مصنف علامه شامی مجموع رسائل کې دا حکایت نقل کړي. دغه ورځ به الٰه العالمین باران په ووري په دغه ورځ باندې خدا د رحمت ورځ وای کله دغه ورځ د باران داسې برکات او اثرات دي چې دغه باران اوبه کافر وچی. امام شعراني رحمه الله د حکایت نقل کړي چې کافر په کفر باندې نسی مړ الله وای مسلمان د دې اولیاء او د مجلس د برکت کله دې مجلس چې کم انوارات او فیضات پورته سي دغه ورځ نه پیدا کیږي کله دې باران اوبه کافر وچی په کفر باندې نه دا د اولیاء او د مجالس برکت. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث مبارک کی تشریح داسې کوي چې هم قوم لا یشقى جلیسهم، اولیاء داسې خلک دي د الله پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د دې په مجلس کې یو څوک ناست وي الله تعالی د بدبختی اخلاصي هغه داسې بدبختی کوي چې دا هغه څه مجلس ته د اولیاء راغلي د برکت د اولیاء او د مجلس په خاطر باندې الله د بدبختی اخلاصي چې نفس د اولیاء او مجلس کې سړی شي هغه نسبت بدبختی کوي. دا اثر د اولیاء په مجلس کې دا بزنی دا د ذکر په مجالس کې دا اثرات چې هغه په خاطر الله انسان د بدبختی او د گمراهی راګرځي. حدیث مبارک دی سی حدیث دی شیخ مبارک علماء د بدبختی سره الله راځي ځکه صحبت کې اثر دی. اولیاء مبارکان فرمایي وای دا صحبت تر عبادت ډیر افضل ده. صحبت ته قبول د اولیاء او مجلس ته راځي یو غړي پکې نه. مولا علی قاری رحمه الله دغه حدیث مبارک په تشریح کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې علم هغه علم قبول دی الله ته چې په اخلاص باندې چې اخلاص وي هغه علم نه قبول. مولا علی قاری رحمه الله د دې په تشریح کې مرقات کې لیکي چې اخلاص 25 قوي کیږي، یقین 25 پیدا کیږي، د زړه کې یقین او اخلاص دا په صحبت د اولیاء او د مجلس پیدا کیږي. دا په عبادت کې پیدا کیږي. ډیر عبادت به یو سړی وکړي، ډیر کوشش به وکړي، ډیر منځونه به وکړي، خدا په زړه کې اخلاص پیدا کېدل دا د زړه ربط د اړیکې د الله تعالی سره جوړول دا په عبادت او په منځو باندې سړی نشي پیدا کولی. دا په ذکر او دا په تلاوت نشي پیدا کولی، دا د اولیاء او په مجلس په صحبت پیدا کوي. او اخلاص د ټول عبادت مغر دی. منځ به اخلاص نه دی قبول، تلاوت به اخلاص نه دی قبول، روزه به اخلاص نه دی قبول، علم به اخلاص نه دی قبول، جهاد به اخلاص نه دی قبول، یو عبادت به اخلاص نه دی قبول. اخلاص ته ضرورت او اخلاص د اولیاء او په صحبت او مجلس باندې پیدا کیږي. په دې کې مولا علی قاری رحمه الله مرقات کې خبر مقصد می دا دی چې صحبت در عبادت در نفلی عبادت اثر ډیر لري. یک ساعت در صحبت اولیاء محض 100 سال عبادت دیریا. د اولیاء په مجلس کې یو غړی کښینه 100 کال دیریا عبادت وکړه، دا یو غړی مجلس باندې افضل دی. داسې عبادت وکړه چې ریا نه د دې دیوبند په علماو کې عالم تیر شوی دی مولانا اشرف علي طهانوي حاکم الامت الطوائي رحمه الله تعالی رحمت الله مبارک عالم تیر شوی. هغه یو چا پوښتنه کړې ده ویل مولانا یروم دا شعر څنګه شعر دی چې یو غړی د اولیاء او مجلس در 100 کال عبادت افضل دی؟ اوس څنګه خبره کوي؟ دا خو زموږ عقل نه راسره مني. عبادت خو د خدای عبادت دی، د لمانځه څومره شرف دی، د روژې څومره شرف دی، د اولیاء او مجلس وګوره 100 کال عبادت وګوره. اشرف علي طهانوي رحمه الله او مولانا یروم صاحب لږ یاد کړی دي. زما عقیده دا ده چې 1000 کال عبادت ته یو غړی صحبت د اولیاء او مجلس سره
هغه ورته ولي وایي زه دلیل درته وایم د یوه صحابي مقام ته یو څوک رسېدلی سي په دې امت کې چې صحابي نه وي نسي رسېدلی صحابي هغه چاته ویل کېږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس باندې د ایمان سره مشرکه سوي صحبت یې د نبي علیه السلام سره کړی ځکه صحابي ورته وایي زر کاله چې یو مسلمان عبادت وکړي د صحابي و هغه مقام ته چې یو ساعت د حبیب علیه السلام په مجلس کې کښېنستلی دي په زر کاله عبادت هم ځان نسي رسولی نو معلومه شوه چې صحبت کې ډېر اثر دی مجلس کې ډېر اثر په عبادت باندې هغه مقام نسي پیدا کولی چې صحبت پیدا کړي ما نن سهار طالبانو ته زه خیالي درسونه د عقایدو کتاب هلته د مولانا عبید الله کندهاري رحمه الله یو اشرف القطر رسیف القندهاري په نامه عبید الله مولانا صاحب یو مسأله لیکلې وه د اشد الرحال دا زموږ د اهل سنت یو مسله ده څلور مذاهب پر دې اتفاق لري چې د یو زیارت په نیت باندې یو علاقې ته تلل چې پلانکي ولي زیارت دي او سفر کول د زیارت په نیت باندې دا مندوب او مستحب عمل دی او پر دې زیارت په ورتګ باندې چې سفر وکړي الله تعالی یو ډېر فیضات برکات ته دلته به د قندهار خلک راغلي په دې زیارت باندې دا ښه سفر دی دا مبارک سفر دی دا د فیض او د برکت سفر دی پر دې اجر او ثواب